بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لأهله والصلاة على أهلها، أما بعد. يورور پختنا کړی ده دا د اوقات په باره کې چې پاغې کې دعاګانې ښې قبلېږي، یعنی هغه کم وختونه دي چې پاغې کې یو بنده الله ته سوال کوي، دعا کوي او الله پاک دا هغه دعا قبول کړي. نو په احادیثو کې د بعض اوقات تخصیص راغلی ده، نو د هغې بیان کو. یو حدیث مبارک کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے چې د فرض مانځنه پس دعاګانې ښې قبلېږي، او دویم د قران کریم د ختم په وخت کې دعاګانې قبلېږي. د تبرانی شریف حدیث ده، عن العرباز بن ساریا رضی الله تعالی عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم: من صلى فریضه فله دعوه مستجابه، ومن ختم القران فله دعوه مستجابه. عرباز بن ساریا رضی الله عنه روایت نقل کړي چې سید الکائنات صلی الله علیه وسلم فرمایل: من صلى فریضه، چا چې فرضی منځ وکړ، فله دعوه مستجابه، نو داغه لپاره دعا قبلېدونکې ده، یعنی د فرض مانځنه پس دعاګانې قبلېږي. بیا که یو سړی سنت مؤکده وکړي، داغې نه پس دعا کوي، نو هم دعا قبلېږي. ځکه علامه شامی رحمۃ اللہ علیہ فرمایي سنت مؤکده دا د فرض تابع دي، او د فرض تکمیل راځي په سنت مؤکده باندې. نو که یو سړی د سنت مؤکده نه پس هم دعا وکړي، نو دا داسې ده لکه د فرض نه پس چې کړی وي، نو دې وخت کې هم دعا قبلېږي. او بل: ومن ختم القرآن فله دعوة مستجابة، کم یو سړی چې د قرآن کریم ختم وکړي، یعنی قرآن کریم د هغې تلاوت نه فارغ شي، او دې وخت کې دی دعا کوي، نو دغه وخت کې هم دعا قبلېږي. او دریم وقت هغه د اذان او د اقامت په منځ کې دعا قبلېږي. مثلا اذان وشو او جمع ته وخت شته دی، لا اقامت نه دی شوی د جمع، او دې دوران کې یو سړی دعا کوي، نو دغه دعا قبلېږي. حدیث دی د ترمیزی او د ابی داود دا انس رضی الله عنه نه، عن انس رضی الله عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم: الدعاء لا يرد بين الاذان والاقامه. انس رضی الله عنه فرمای چې سید المحبوبین صلی الله علیه وسلم فرمای: دعا چې د اذان او د اقامت په منځ کې وي، لا يرد، هغه دعا نه رد کیږي الله پاک قبلی. عن ابي امامه رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تفتح ابواب السماء ويستجاب الدعاء في اربعه مواطن. ابي امامه رضي الله عنه فرمائي چې نبی کریم صلى الله عليه وسلم فرمائل: تفتح ابواب السماء، کلاوی دیشی دروازه د اسمان، ويستجاب الدعاء في اربعه مواطن، او بسلور موازیو کې په سلورو ځایونو کې دعاګانې قبلېږي. یو: عند التقاء الصفوف في سبيل الله، کوم وخت چې یو سړی د کافرو صفونو ته مخامخ شي د الله په لاره کې، یعنی په جهاد في سبيل الله کې د مصروف ای او کافرو سره مخامخ شي په میدان جهاد کې، نو دغه وخت کې دعا قبلېږي. وعند نزول الغيث، او په وخت د کېدو د باران کې چې کله باران کېږي، دغه وخت کې دعا قبلېږي. وعند اقامت الصلاة، او په وخت د ودرېدو د مانځه کې دعا قبلېږي. وعند رؤية الكعبة، او په وخت د لیدو د خانه کعبې کې، یعنی بیت الله باندې چې د چا نظر پریوزي، نو دغه وخت کې دعاګانې، هر قسمه دعا چې سړی کوي، جایز دعاګانې، مناسب دعاګانې د شریعت په چوکاټ کې، نو دغه دعا قبلېږي. دغه حدیث په تبرانی کې نقل ده. عن ربيعة بن وقاص قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة مواطن لا ترد فيها دعوة رجل يكون في برية. ربيعة بن وقاص رضي الله عنه فرمائي چه نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمائي: دري موازي دي دري زيون دي لا ترد فيها دعوة رجل، چه پاغي كي دي يوسري دعا نرد كيگي، يودا چه يكون في برية حيث لا يراه أحد إلا الله، چې یو سړی په داسې دشتو بیابان او په داسې ځنګل کې وي چې د الله نه ما سوای بل څوک نه ګوري، یعنی په تنهایی ځای کې وي.
فيقوم ودي باسي كي ويصلي او دي منس كي او دي مانزنا پاس بيدي دعا كي نو دي سر دعا قبليگي. دوهم ورجل يكون معه فئة فيفر عنه اصحابه. دوهم اغا سره چا اغا سره اردلا دي مجاهدين وي او دي كافر سره مخامخ شي بیا ملگری ددنا فرارو کی او دی پخپل زیبانی فیف بوتو دی پخپل زیبانی ثابت قدم پادشی نو ددی سری دعا قبلی او درم ورجل یقوم من آخر اللیل درم آغا کس چه دشپی پا آخری حصہ کی را پاسی گی یعنی دی تحجد پا وقت کی را پاسی گی او دی بسترو آرام پریدی او دغه وقت کی دی عبادت کی دعا گانے کی نو ددی سری دعا قبلی گی. لك حديث مبارك كرازي نبي عليه الصلاة والسلام فرماي چه ده شپی پا آخری حصہ کی اللہ پاک ما یلیق بشانه اسمان دنیا ترا کوزیگی او اللہ پاک پا خپل آواز کی ده خپل شان لائق مطابق چه سوک شتا ده چه دعا اوغاڑی وزی دعا قبول کم او سوک شتا ده چه آغا سوالو کی وزی سوال قبول کم او سوک شتا ده چه آغا بخن اوغاڑی او زد آغا گناهون معاف کم نو ده تحجد پا وقت که دعا دی رخ قبلی گی. ده حدیث چه مخ که ذکر شو نو ده ابن منده پا خپل مسند که ذکر کرده ده مسند ابن ابی منده عن جابر رضی الله عنه قال سمعت النبی صلی الله علیه وسلم ان فی اللیل لساعتا لا یوافقها رجل مسلم یسأل الله فيها خیرا من امر الدنیا والآخره. دا مسلم شریف حدیث دے جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ فرمائے چھ ما دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نوریدی دی چھ پشپا کی یو وقت دے لا یوافقها رجل مسلم یسأل اللہ فیہا چھ یو بندہ مسلمان پاگی کی سوال کی او دا سوال دا آگے وقت سر موافق و برابر شی نو خیرم من امر الدنیا والآخرہ اگر دا پارا بہتر دے دا دنیا او دا آخرت دا طول و کاروننا الا اعطاہ ایاہو مگر دے چی کم سوال کئی نو اللہ پاک با دی سڑی سوال قبلی وذالک کل لیلت نبی علیہ السلام فرمائل وذالک کل لیلت او دغ وقت پا ہر اشپا کی یعنی مراد دی وقت نا اغا وقت تحجد دے چی دغ وقت کی او سڑی دعا کئی او دا دعا دا تحجد دا وقت سر موافق شی انو اغا آخری سلس دے دا تحجد وقت اغا دا نیم شپی نرست شروع کی گی لیکن بہتر وقت آخری سلس تے مثلا شپا چی نہ گنتیشن و آخری دری گنتی دا سلس تے پا دغا وقت کی چی او سڑے سک قسم دعا گانے کی نو دی سڑی دعا اللہ پاک قبلی دا کو دا اغی اوقاتو بیانو چکم اوقاتو کی دعا گانے قبلی گی دینا ما سوا پا حدیثو کی نور اوقاتم ذکر شوی ری لکه در روجماتی پا ٹیم که یو سڑی نفلی روجنی ولی یا فرضی روجه و دغه وقت که ده دعا کئی نو ده دی سڑی دعا گانه قبلی گی. اوز دعا ده چا قبلی گی زیاده دعا قبلی دون که ده چا ده نو روایاتو که راضی عن ابی دردار رضی اللہ عنہ قال قال رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم دعوت المرء المسلم لأخیه بظهر الغیب مستجابتن. ابی دردار رضی اللہ عنہ فرمائے کہ سید الکائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے یو مسلمان رور چھے بل مسلمان رور تا دعا کی بی ظہر الغیب پششا یعنی اگا نئی اگا غائب یو اگا دا پار دعا کی مستجابتن دغا دعا قبلی دن کی دا عند رأسی ہی ملکن. نبی علیہ السلام فرمائے دغا سڑے چھے دعا کی خپل غائب رور تا نو دا سر تا یو ملائکہ ولاڑی موکلن چھے اگا مقرری پ كلما دعا لأخيه بخير كل چه ده رول مسلمان تا خير دعا كي نقال الملك الموكل اغا ملائكا چه مقرر وي پا دبان ده اغا پي آمين واي ولك بمثل او بيا ورطا فرمائي تا دا پار ده هم دا سوي يعني چه ده خبل رول مسلمان تا خير دعا كي نو ملائكي پي آمين واي او بيا دتم دعا كي چه تق قشان دستا دا پار هم وي. او يو بل حدیث مبارک ده ترمیزی شریف و ابو داود و ابن ماجی کی نقل دے دا مخکنے حدیث دا مسلم شریف حدیث دے دا بل حدیث دا ابی حریرہ رضی اللہ عنہ روایت دے قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابی حریرہ رضی اللہ عنہ فرمائے چھ نبی علیہ السلام فرمائے ثلاث دعوات مستجابات دری قسم دعاگانی دی چھ آغا قبلی دن کی دی
لا شك فيهن لا غيب قبل دوك شك نشتري يو دعوة الوالد دعاء كولد والد دل تلفظ دو والد ذكر ده لكن مراد تنا والد او والدة دوانا دي يعني دمور او بلار دعا غاني اغا دبشي فحق قبليگي دوهم ودعوة المسافر ده مسافر سري دعا قبليگي او درهم ودعوة المظلوم ده مظلوم سري چکم ظالم پا مظلوم بان ظلم کی نو ده مظلوم دعا غاني الله پاک قبلي يو بل حديث مبارك ده بي حقيقي نقل ده عن ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال خمس دعوات يستجاب لهن دعوة المظلوم. عبد الله بن عباس رضي الله عنه فرمائي روایت نقل کی دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا چھے نبی علیہ السلام فرمائے خمس دعوات يستجاب لهن پنز قسم دعا گانی دی چاگا قبلی دن کی دی یو دعوت المظلومی دے مظلوم سڑی دعا حتی ینتصر تردی پوری چاگا انتقام واخلی یعنی ترسو پوری چی انتقام نہیں اخستے انو اگا ٹیم پوری دے سڑی دعا قبلی گی دویم و دعوت الحاج حتی یصدر دا حاجی سڑی دعا قبلی گی چی حج دے بیت اللہ تتلی حتی یصدر تردی پوری چاگا خپل کور تا واپس کی گی نو دغه وخت پوری دعا قبلی گی درم و دعوت المجاہد او دا مجاہد سڑی دعا قبلی گی حتی یفقد تردی پوری چاگا ناپید شی مانا دا چی ترق پوری دعا قبلی گی ترسو پوری چی دنیا نا رخصت شوئے نہیں یعنی شہید شوئے نہیں درم و دعوت المریض حتی یبرأ او دا مریض سڑی دعا قبلی گی تردی پوری چاگا جوڑ شی یعنی دا بیماری پا حالت کی چی بھی دا دعا گانے اللہ پاک قبلی و دعوت الاخ لاخیه او بل دا چی یورور مسلمان بل ورور تا دعا کی بی زہر الغیب پششا دا اگا پا ناردو کی دعا کی اگا موجود ندے دے ور تا دعا کی دا اگا دعا قبلی گی و اسرعو ثم قال بیا نبی علیہ السلام فرمائل و اسرعو هذه الدعوات اجابتا دعوت الاخ بی زہر الغیب دا پنزک اسم خلق دعا گانے خو قبلی گی لیکن نبی علیہ السلام فرمائل پدے ٹولو کی زیادہ قبلی دن کی دعا اگر دا یورور مسلمان دا چبل مسلمان تے کئی او اگر غائب وی نو دا وقت کی دعا گانے خی قبلی گی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمين.